په تیرو شپږو ورځو کې د کابل نړیوال نندارتون څخه سلګونه زره کسانو لیدنه کړې. دغه نندارتون چې نن پای ته ورسید، کورني صنعت ملاتړ په پار پکې شاوخوا شپږ سوه شرکتونو خپل تولیدات او محصولات نندارې ته ایښي وو. د ریاست الوزراء اداري مرستیال په خپلو خبرو کې له داخلي تولیداتو ملاتړ تر څنګ په اقتصادي برخه کې د خصوصي سکتور ونډه مهمه وبلله. پالیسی امارات اسلامی افغانستانی است که ما با تمام توان صنعت داخلی خود، تولیدات داخلی خود و سرمایه گذاری در داخل افغانستان را تقویت می بخشیم. اگر از نگاه قانونسازی کدام مشکلات وجود داشته باشد، انشاءالله آماده هستیم که تسهیل کنیم در ایران. د نندارتون مسؤلینو د معلوماتو له مخې په نږدې شپږ سوه غرفو کې د هیواد په کچه داخلي تولیدات او زراعتي محصولات نندارې ته ایښي وو چې سلګونه زره داخلي او بهرني کسانو ترې لیدنه وکړه. نندارتون چې تقریبا 1555 شرکتونو پکې ګډون کړی وو چې 25% زموږ خویندې زموږ میندې چې هغوی د لاسي صنایع لرله او راوړې وې په دغه کې شرکت کړی وو او نور ماشینري صنایع وه چې تاسو دننه لیدنه وکړله او په دې کې شرکت کړی او چې خلکو ته یې وښودل چې الحمدلله موږ د یو اقتصادي حمایت طرف ته روان یو. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي د افغانستان اوسني شرایط د پانګونې لپاره وړ وباله او غوښتنه یې وکړه چې خصوصي سکتور یې دغه برخه کې کار وکړي. عزیزي له کورنیو تولیداتو او زراعتي محصولاتو څخه د استفادې تر څنګ وویل چې دغه سکتور سره به خپله همکاري دوامداره وساتي. چرا تولیدات وطن خود بالا نبریم؟ چرا نام خود برند خود بلند نکنیم؟ از ترکیه و الحمدلله دیگر کشورهایی که دور همسایه ما هستند یا نامای بسیار بلند دارن، برندهای بسیار بلند دارن، شرکتهای بسیار بالا دارن، دیگر از این بالا تشویق ضرورت نداره. ولیکن تشویق ما بهتر است که شرکتهای تولیدی خود ما را باید تشویق کنیم. کابل نړیوال نندارتون څخه سلګونه زره کسانو لیدنه وکړه چې د یو شمېر هیوادونو وګړي پکې هم شامل وو. په دې نندارتون کې د لاسي صنعت خزینه سوداګرو ته 25% ونډه، په دولتي کچه له داخلي تولیداتو د ملاتړ ډاډ او ګډ نور هغه موارد دي چې د نندارتون لاسته راوړنې وبلل شوې.